پلارزم ټول شړنګېږم پلارزم ټول شړنګېږم ستا د تهمت زنځیر په غاړه ګرځوم د سمندر هوا بدله شوله د سمندر هوا بدله شوله مونږ سره هیڅ د یارۍ دود نه کوي په سمندر کې غورځنګونه وهي په مونږ د څاڅکو اوبو سود نه کوي د سمندر هوا بدله شوله په مونږ چې تر په شکال نه وروي مونږ د چینو رڼو اوبو په سیمرو زمونږ نه تېرې قصې هېرې شولې مونږ د ژمي په ژړو په سیمرو مونږ د څوکړې له تاوه ورک لیوني هغه په بله وریځ وړي وروي مونږ پسې ډېر مخ په قبله وولو هغه زمونږ نه په څنګ ځي وري د سمندر هوا بدله شوله د سمندر هوا به نه بدلېده مونږه د ژوند کومه تباهي ونه کړه مونږ په دې خپله خاوره څه ونه کړه په مونږ د بل څوک ولې زړه ولسي مونږ چې د خپل ځان سره ښه ونه کړه مونږه د غرونو ونې وسېځلې مونږه د کر ځمکه په کور نیوه د ونو سوري مو له سره ورک د سمندر هوا بدله شوله زمونږ د ځمکې په مخ نه الوځي زمونږ د برخې اسمان نه برېښي زمونږ د زړونو چینې نه تندوي په مونږ د مینې باران نه وروي د سمندر هوا بدله شوله زمونږ د غرونو واورې ویلې شولې زمونږ د کاڼو نه خولې وودې زمونږ د غرونو ونو اور اخیستی د شنو نخترو نه لمبې ووتې د سمندر هوا بدله شوله زمونږ تنکي فصلونه ودړېده زمونږ د برخې اوبه وسوځېدې په مونږه لمر یوه نظره ښکته زمونږ څه وینې توی څه وسوځېدې زمونږ تنکو ګلونو ساه ورکړه زمونږ تنکې مماڼې ودړېدې زمونږ مرغۍ له تندې وسوځېدې زمونږ د ونو پاڼو ودړېدې د سمندر هوا بدله شوله زمونږ له اوره یېرې نه اړوي زمونږ د سترګو لوګي نه پاکوي زمونږ په زړونو دیرې نه اړوي مونږه د کلو کوڅې تنګې کړلې مونږه د کلو کوڅې تنګې کړلې مونږ د ښارونو انتظام ونه کړ مونږ هر څه په خپله ښه راوستل مونږه د هېڅ سره ناکام ونه کړ مونږ د غرونو ونې ووهلې مونږه د غرونو ونې ووهلې مونږه په ښار کې خالي ځای پرېنښود مونږ د ګلونو دکانونه وران کړل مونږ هر ځای میخانې جوړې کړې مونږ د کبلو جرړې وویستلې مونږ په باغونو کې بنګلې جوړې کړې مونږ په ښار کې خالي ځای پرېنښود مونږ پر هر ځای کې پلازې جوړې کړې مونږه د کرش په مشین وڅېرلې د خپلو غرونو د بڼونو سینې په بلډوزرو مو زرې زرې کړې د سرو ګلونو د تخمونو سینې د سمندر هوا به نه بدلېده مونږ د هوا په مخ کې څه پرېښي دي د ګاډو تور لوګي او خړه هوا زمونږ ټوله دنیا د آبادۍ له زوره ستړې فضا چې مونږ د خپل تاوان شعور نه لرو چې مونږ د خپل ځان سره ښه نه کول د سمندر هوا زمونږه څه وه د سمندر هوا په موږ څه کوه د دې نه پس مونږ سره یو ماشوم چې هغه مزاحیه څه شعرونه تیار کړي دي نو هغه ته د امین الله داودزي په دغه نظم باندې